السلام علیکم. زه فواد باچا زمونږ ټاپک پننی په ورچوئلائزیشن باندې او هایپروایزر چې وته کوم وایي. ورچوئلائزیشن څه شی دی؟ دې ته اوس موږ ډیپ ورننوځو او هلته موږ په هغې باندې بحث کوو. خو ګوره دی د دې لپاره راوښتی دی چې زمونږ پیسې بچ شي او زمونږ پیسې او زمونږ کوم هارډویر چې دی هغه موږ ته لږ یوز شي. ځکه چې یو کمپیوټر دی چې دویم کس راشي او یو کس دی هغه یو کمپیوټر استعمالوي او د هغه دویم کمپیوټر ته د ټیسټ لپاره ضرورت شو نو بیا به بل کمپیوټر علي نو هغه به جدا ځای نیسي که نه په ډیسک باندې. بیا به داسې هغه که دریم کمپیوټر استعمالوي نو دریم ډیسک به وي یا به بل هارډویر وي د هغې به جدا کمپیوټر پاور سپلای به وي او الکتریکل پاور سپلای چې دا او ډېر ځای به نیسي او ډېره پیسه به راکاږي. نو دغه شانتې د په دې زما خیال ده ټایم یې رانه هېر شو چې کله دا انوینټ شوی و هغې ته نشم مطلع نه وي هغه ضرورت نشتی. خو دا د ټیکنالوجي والا کوم کسان چې کوم دي زموږ په شانتې ټیکنالوجي کوم کسان چې دي هغو ښه باقاعده دا سوچ وکړو چې یاره موږ ځای څنګه بچت کو کمپنۍ ته او پیسه څنګه بچت کو او پیسه چې دا هغه د بجلی په ترو باندې څنګه بچت کو او نور هم داسې یو داسې اسان کو چې یو کس په پراجیکټ کې کار کوي هغه ډیلیټ کولی شي بس وینډو او بله وینډو پکې زر رغولی شي. نو دا موږ څنګه وکړو؟ دغه شانتې دې کمپنیانو وایي چې یاره زموږ سره خو ځای ډېر کم دی پوه شوې زموږ سره چې دی نو لکه 100 ایکر ځمکه ده او په هغې کې دومره بلډینګونه دي یو افیس دی په افیس کې د یو ډیسک ځای راځي او دا کوم انجینیر چې دی د ټیسټینګ انجینیر دی د ده لپاره 15 نورې کمپیوټرې هم پکار دي. نو دغه شانتې موږ دا سوچ وکړو د هغې لپاره موږ دې ته دا ورچوئلائزیشن چې ورته کوم وایي دا موږ یو کمپیوټر دا یو کمپیوټر چې دی په دې کې دننه موږ ورچوئلي نورې کمپیوټرې راښکړئ چې هغه لاجیکلي موږ ټچ کولی نه شو. هغه لاجیکلي دي فزیکلي هغه ته نه شي ټچ کولی خو لاجیکلي دي مطلب دی چې په کمپیوټر کې نه یار سافټویر یا دا کوډ موډ دا ټول چې دا ټول لاجیکل دي پوه شو موږ یې نه شو ټچ کولی. خو که دا کمپیوټر دا کیبورډ چې تاسو ټچ کوئ په ګوته باندې نو یې په لاس باندې پوه شوې دا موږ ټچ کولی شو ځکه چې دا هارډویر دی. په دې ورچوئلائزیشن کې بیا زموږ سره دنیا شی قسمونه دي وینډوګانې موږ انسټالولی شو. اوس دا یو کمپیوټر دی دا انجینیر چې دی د ده لپاره د لینکس ضرورت دی د میک ضرورت دی د ریډ هیټ ضرورت دی د مایکروسافټ افیس مایکروسافټ وینډو 7 ضرورت دی د 10 ضرورت دی د 8 ضرورت دی که نه دا ټول نو دغه ټول دی یو ته راغونډولی شي او دا زموږ سره ګوره دا ټول تاسو دې ته انسټالولی شي. سالر ورسټیشن کالبرټ دی ریډ هیټ دی میکس دی او دا لینکس چې کوم دی او بلې کې وینډوز زموږ سره بیا خپل هلته دی پري بی ایس ډي زما خیال نور ټول د ریسرچ لپاره استعمالېږي یا کالي لینکس شو که نه دا ټول موږ په دې کې انسټالولی شو. خو په ورچوئلائزیشن کې دا کار دی چې ورچوئلائزیشن ډېر شی ملټیپل او ایس موږ رغولی شو او دا موږ ته وی ایم ویر په ترو باندې دا ګوره وی ایم ویر چې کوم دا یو پروګرام دا وی ایم ویر هغې له پاسه بیا زموږ دا او ایس چې دی دا انسټالولی شو په او ایس له پاسه بیا موږ اپ انسټالولی شو هغې رنګ ته بیا واپس تللی شو پوه شوې. نو زموږ سره دا ټول په یو هارډویر باندې ګوره لاندې که خیال وکړې دا یو هارډویر دی زموږ سره په هغې کې زموږ سره ګوره زه خو ګوره راشم دا یو کمپیوټر چلیږي په دې مدر بورډ باندې په دې کې دننه زموږ سره دغه ټول کنیکټډ دي یعنې دا پیرپلس چې کوم دي په دې کې زموږ سره د دې یو بایس دی زموږ سره سی پی یو دی زموږ سره د دې بیا زموږ سره میموریانې چې کومې دي دا ټول چې دي دا یو کمپیوټر کې دننه دي او په دې کې دننه دی خوا ګوره دا ګوره ملټیپل او ایس آن سیم هارډویر نو دا ملټیپل او ایس چې کوم دي دا بیا موږ په دې یو وینډو کې دننه بیا موږ ورچوئلائزیشن موږ کولی شو. موږ مطلب دا چې د دې لپاره موږ پلیئر چې کوم دی انسټال کړو د ټول نه کامن پلیئر چې نن سبا دی هغه دی وی ایم ویر او زما خیال بل څه شی دی یاره باکس پکې راځي زما نه نوم یې شوم سمثینګ باکس زما نه نوم یې شو دی نوم یې رانه هېر شو واپس نشم مطلع سټلي ته اوس او ګورم خیر نو خو زموږ سره وی ایم ویر چې دی دا یو اهم او یو ډېر کامن پلیئر دی چې هغه موږ انسټال کړو او هغې کې دننه بیا موږ وینډوز انسټال کړو هغه وینډو له بیا موږ یو ریسورسز ورکړو چې یاره دا دومره ګیګا بایټس به زه استعمال کا.
وس که زموږ سره د وینډو چې کومه ده په دې کې وس سافټویر یې موږ کولاوي کړي مطلب د اډاپ فوټوشاپ شو یا د نور سافټویر دی کنه یا د نور هیوی سافټویر دی موږ کولاو کړي هغه به د سی پی یو ریسورسز راکاږي او بیا چې کله موږ ورچوال پلیئر کولاو کو باغې کې موږ بیا اني وینډو موږ غواړو چې کولاو کو موږ انسټال کړي هغه به بیا یو ځای به هم راکاږي او ریم چې دی هغه به ډیوایډ شي دا ډېر ښه کار کړی دی ځکه سوچ کوئ که د یو کس وس د ریسرچ لپاره د ډېر شي کمپیوټر د ضرورت و نو بیا به یاره دا خو به ډېره ګرانه راتله هر یو کس لپاره به جدا جدا ډېر کمپیوټر وي اوس په انجینیرینګ کې زموږ سره یو کمپیوټر وي په هغې کې دننه زموږ سره ډېر شی ورچوئلائزیشن اوس ګوره نوي طریقه به کې کومه یوه ده نوي طریقه به کې دا یوه ده چې اوسو سټرکس وته یو قسم وی ډی آی دی ورچوئل ډیسکټاپ انټرفیس پوه شوې هغې کې موږ دننه یو خپل سیسټم راخکو او ټول اپلیکیشن موږ په هغې کې انسټال کو او چې څوک هم بیا هغې وی ډی آی ته اکسس کوي نو خپل ایمیل کولاولی شي او که هغې کې براوزر کولاوي نو هغه د کمپنۍ په نیټورک باندې چلیږي ایون که ته په خپل کور کې خو دا هغه وی ډی آی کولاولی شي انشاءالله دې باندې بیا وروسته چې د ټوټوریل ویډیو راخکو دا ورچوئلائزیشن چې دی دا به هم زه په ریل کې تاسو ته ښیم هلن ساعت زه کوشش کوم د دې کورس سره ډن شم کنه نو بیا به زه هغه پریکټیکل کم امازون باندې هغې کې به زه بیا سبسکرپشن والم هغې کې بیا انشاءالله دا ټولې وینډوګانې راخکو په هغې کې به په ساس او آس او ورچوئلائزیشن هایپروایزر ټول به په هغې کې انشاءالله وکړو ښه دا زما ټول په لیست باندې دی خو تاسو بس وایي چې دی ولې دا دومره تیوري کوي دا تیوري امپورټنټ ده د سی ایس ایس پي لپاره او د انډرسټینډینګ لپاره بیا چې موږ کله پریکټیکل ته ځو تاسو بیا پوهېږئ چې که تیوري درسره نه ونه ګډ لک آی ټل یو مین و زمونږ سره ګوره ورچوئلائزیشن دی په ورچوئلائزیشن کې د پاس څه ملته دی کې د ورچوئل مشینز دي دغه ما تاسو یو مشین دی که نه دا غټ ګوره دلته په آی ټي کې موږ مشین وایو کمپیوټر ته خو موږ پاکستان کې افغانستان کې په نور ملکونو کې خلک موسټلی به خلکو وایي پی سی که نه پرسنل کمپیوټر نن سبا موږ استعمالو what is your machine number or name که نه موږ مشین استعمالو پوه شوې مشینري چې کومه ده نه په ویسټ کې دلته په سپیشلی په یو ایس کې موږ مشین استعمالو بیا زموږ سره باغې کې دننه دغه مشین چې کوم په دې کې دننه د زموږ سره ډېر شی وینډوګانې موږ انسټال کړي ورچوئلائزیشن په تھرو باندې زموږ سره بیا راځي ورچوئل سین سافټویر ډیفاین شیر سټوریج سیسټم پوه شوې دا چې دی دا موږ په نیټورکینګ باندې او یا په سټوریج کې موږ انسټالولی شو ولې دې کمپیوټر نه زه اوس وځم دا اوس کمپیوټر دی دې کمپیوټر نه زه ووتم او دلته به دې سټوریج باندې دا کوم ریک سټوریج دی په دې کې دننه موږ بیا ښه باقاعده انسټالولی شو سافټویر ایز ا سروس او یا سافټویر ایز ا سټوریج او د دې په تھرو باندې بیا چې دا کمپیوټر اکسس کوي د انټرنیټ دی انټرنیټ په تھرو باندې لاړ شي د هغې نه د وی پی این ټول هر شی مطلب د ټچ بیس کې او دې کمپیوټر کې اکسس وشي نو موږ به رانږدې شو بیا هغې ټاپک ته دا امپورټنټ ده د بینیفټس یې څه دي بینیفټس یې دا دی چې یو خو فزیکل موږ ته ځای ډېر بچت شو پوه شوې او بل دا ده چې پیسې موږ ته هم ډېرې زیاتې بچت کېږي ته او انټرنیټ چې دی یو کمپیوټر ته راځي او هغه انټرنیټ استعمالېږي دا ټول هغه یو انټرنیټ استعمالوي ځکه چې ملټیپل انټرنیټ لاین او د هغې لپاره راوټر یا سویچونه هغې د ضرورت نه راځي نو هر یو شی چې دی آل ان ون شو بیا زموږ سره د هغې ایزیلی بیک اپ چې کوم دی هغه کېږي فار ایګزامپل چې تاسو کله ورچوئلائزیشن راښکئ هغې نه ایزیلی کاپي او پیسټ کوئ بس هغه ټول سیټنګ ویټنګ چې دی هغه کاپي کېږي هغه کوم ایمیج چې دی هغې نه کلون وباسي کلون هغې ته ویلی کېږي چې شنه کاپي وباسي ایگزیکټ کاپي چې کومي هغه ته وباسي او هغه بیا تاسو نورو ځایونو کې هم کولاولی شئ او که سبا ورځې بله کار نه کوي نو خپله بیا دوباره کولی شئ اوس زموږ سره که تاسو خیال وکړئ دې خوا یې ګوره دا اوس زموږ سره ون ریک دی او په دې ریک کې زموږ سره دننه دنیا ملټیپل هغه دي دا کچ کچ مشینان کې ایښودي دي دا هغه مخکې به تاسو خیال کړو هغه غټ ډانچه غونده کې هغه بکس په پروت و هغه سی پي یو چې به ورته وي سی پي یو به د هغه اوس اډونو چې ولې سی پي یو ته ولې وي خو هغې ته به مونږ سی پي یو وایي که نه هغه ډیسکټاپ سره چې به غټ بکس په پته نه لګي ته اوس څه وایي مونږ د ټاور وایي دلته نو پته نه لګي چې دغلته ورته څه وایي خو یو ډیسکټاپ دی بل ټاور دی نو هغه ټاور چې دی هغې مونږ ډیوایډ کړو په هغې کې دننه مونږ ملټیپل دا یو کمپیوټر چې دی کېښودی شي او په دې یو کمپیوټر کې بیا دننه ملټیپل ډېر شی او ایس چې دي نو هغه او ایس مطلب اپریټنګ سیسټم چې دي دا اوس تاسو مو خو هغه بیا مونږ انسټالولی شو نو ګوره اوس ګوره دا دلته لیکلی دی ګوره they have lower power and cooling costs and much smaller from ranking from 100 servers in one space okay 50 نواله د سلو پورې د 50 نواله د 100 پورې او د 50 نواله د سلو پورې مکه دې چې ما ټول یو شنتي سل خو دا مو خل چې پښتو اردو ټوګي 100 یو سل
خپل لغه وګم چې کوم ګرامر وي. خانو د 500 نواله د سلو پورې سرور چې کمی دی هغه ته 15 او د 8 کمپیوټر په ځای کې راځي. د څومره بچت موږ ته وشو بای؟ ډېر زیات بچت موږ ته وشو. ورچوئلائزیشن چې دی که نه هغه د فیوچر دی بای، فیوچر. ها نو ګوره دغه شانتي زمونږ سره په ورچوئلائزیشن کې چې دی اپریټنګ سیسټم دی، هارډویر موږ ډیوایډ کوو، سرور یې موږ راغو، سټوریج یې موږ راغو او په هغې باندې به انشاءالله سلولی بحث کوو. اوس تاسو که دلته خیال وکړئ ګوره د ورچوئلائزیشن لپاره اوس ښه باقاعده نیو سټینډرډز دي او پریکټس دي او د سیکیورټي سم کانسرټ چې دی هغه به ښه باقاعده اوس یوز کوو، کمپنیانې به یوز کوي، د هغې په ترو باندې به بیا ورچوئلائزیشن چې دی دا به انسټالۍ او بزنس په پې کوي. ځکه چې په ورچوئلائزیشن کې تھریټس هم شته او وانربلټي پکې هم شته او دا ډېر زیات یو کمپلیکس غونډه کې هم راځي. اوس زمونږ سره راځي ګوره وی اسکیپ چې ورته کوم وایي، دا یو قسم داسې چې اوس تاسو په کمپیوټر کې دننه بل ورچوئلائزیشن انسټال کو، هغې کې دننه تاسو کالي لینکس انسټال کو، خو اوس هیکر چې دی تاسو اوس د کالي لینکس نه هیکینګ کوئ او هغه بل هیکر چې دی کریمینلایز تاسو هغې کالي لینکس نه ننوځي او د کالي لینکس نه ډایرکټ تاسو وینډو ته ډایرکټ راننوځي. دې ته ویلی کېږي وي ایم اسکیپ. تښتېده پوه شوې، د وي ایم نه دی وتښتېدو او ستا کمپیوټر ته راوننوتو. نو دغه شانتې چې دی نو دا ډېر زیات یو لازمي دی چې موږ د دې کانفیګوریشن چې کوم دی سیټینګ چې دی په دې طریقه باندې وکړو. ځکه وایي که نه چې ګوره تاسو چې لینکس استعمالوئ نو بی کیرفل، هغه به داسې تاسو ماسک کوئ د هغې میک اډرس چې کوم دی، آی پی اډرس چې کوم دی، په هغې کې وي پی ان ډبل وي پی ان چې ورته کوم وایي، هغې کې دننه به وي پی ان استعمالول غواړي، بهر وي پی ان په کوم وینډو کې چې کوم وي پی ان یا به استعمال غواړي، ټول به ډفرنټ وي پی ان سیملر نو هغه ستاسو کوم نیټورکینګ باندې چې کوم کمیونیکیشن کوئ نو هغه سکرمبل کیږي او چا ته پته نه لګي چې دا کوم ځای نه راځي، هغه انفارمیشن خلکو سره نه شیر کیږي. اوس زموږ سره چې دی هایپروایزر سیکیورټي ها نو هایپروایزر باندې بوزو تاسو لګوټي باس کو بدې لګوټي مخې ته هایپروایزر څه شی دی پوه شوې چې هایپروایزر ته هایپروایزر د سیکیورټي که اټیکر چې د هغې ته اکسس وکړو نو ستاسو هر یو شی چې د هغې ته به اکسس کېږي هغه به ستاسو مخې ته جواز واخلم. ریسورسز ایگزاشن نو دا هم داسې یو شی دی چې ګوره بله خیال به دا کوئ که تاسو اوس ګوره ورچوئلائزیشن راغو او په اساس په کمپیوټر کې اوس دی 100 ګیګا بایټ سپیس دی او تاسو اوس دې له مطلب دا دی چې 60 سپیس ورکړو او سی پی یو هر شی به ډیوایډ کو او بیا په دې کې تاسو رن کوئ نو ستاسو کمپیوټر چې دی هغه به کریش شي. نو تاسو به ښه باقاعده دا چې کله کوئ دا باقاعده کالکولیشن غواړي، تاسو به ګورئ ستاسو څومره سی پی یو میموري د ورچوئلائزیشن لپاره پکار ده. داسې نه چې بس एकदम لاړ شي او ډایرکټ په بیا ګورئ مطلب دا چې هر څه به ګډوډي بیا به ورچوئلائزیشن چې دی هغه به سکسسفل نه وي. نو تاسو ګوره دا ویډیوګان چې دي دا په یوټیوب باندې هم کتی شئ ایډوانس کې او فیسبوک باندې cyberpashto.com باندې به اویلیبل وي. cyberpashto.com سلولی زه انشاءالله داسې بیلډ کوم چې هغې کې به نور ریسورسز چې دي هغه به سلولی اوس په هغې کې بیا به تاسو هغې ته ځئ او هغې باندې به هر څه لا کوئ. اوس د دې نیکسټ ټاپک چې کوم دی هغه دی په هایپروایزر باندې. هایپروایزر چې دی هغه ډېر زیات امپورټنټ دی نو هغه باندې به اوس موږ ګپ شپ لګوو.